ډوډۍ دغه بدل اسمو مسکا دې ته پر خود ته اوس پني غوونه پکاري د اوس پني اوه هو مثلا ته کاني مو جوړ شه او نو ستاپ نو کرے کدا دې کاني اسمو نو لکه شورو شي مثلا دا جوړ دې ما مطلب دې ته کې خمینه نه دې کړې مطلب دې ته کې نه نه کړې دا ته کې باندې اوس خام هم مطلب دې ته کې دوه کنه پدې ته کې نه ساو ورسه او نو پدې ته نه خاکه پدې ډوډه کې مطلب دې ته کې رسنه وکړه یار هغه ته چپکی کې نه یم چپکی کوم خسر وتا ما ته وای چې دا ډوډه اند څنګه پخ کړی دا ته وای نه ډوډه خلک د څنګه پخې کوو وړي نه کړه دا وړي دی کپل اشتک دی رم یم کوشتي دی ډوډه دا نو سام دم د بازار اورې دا چا ګل نه پخ پر نه دی وړي وای چا دا ګل پخې وای څنګه وړي دی رګړي وټه پخې جاپا بس فور کوم په کې مړې نه نيسم خو به بنې ته وته ټکر وکړه جاپا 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 ضرور وې نه نيسم وته الله کرام بیلا ریشتیانا پروي چې د بارمن کروانی نه یارا مخانه سودا ته خیال کې وا ارسه ته مخانه لګې ناس پرور دې ارچا ګلې ندل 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 سی صاحب دا دینه پرور یم دې څو صدر لره غلې مو هم چې فکر د فروشو کوم نه نه په کوم حساب کتاب کې نه دا تا مالا څنګه وړه کړې وړه ویم دا وړو دا ډوډا وړه ویم سم ربړ دې ربړ وړه خخ دای صاحب کتاب یاد ہے گورا چگڑیا ما سب گورے تو کے میں کہ کنا پوچھو کنا نا نا تا اور خدا ڈیرل سا سکھ سو تا سو کڑم بھی زدی اور پر بھی دل کم سکھ یوڑ چ دکلی جرندا خراب شوا مرا تا نو رون اور می دی کہ زما سا قصور دے زخم دا سر لم کنا کہ نہ سا سر چ اور ز غصہ مو دے مت کینا زما چ سچن دے پرو تو کم یال کوشے نا سر لے خبر ہاں کہ ریو تے اګي بیر خندانو چورلي غوسه ما بس دغه یو بس دغه بیر دې ته تو خاندې ما و خاندې وړو خاندې مې دې ته زه غوسه ما ته ته تو خاندې نا مې ته چې غوسه ما بس وکي یو تو دې ته مړې نه بدونی سم صاحب دې بس صاحب خوښ کړو دغه لاس چې ما د مړې نه شي کنه او شاه خو دې مړې نه ونسه ته چا چې ما دا وړو وړي ګورې په پرانیستو غوګونو وړي په پرانیستو غوګونو زمونږ دوندې کوشش دی چې نرخونه نرخونه سر درودی مشک پیرا شوی دا مستر ستا پا دی محکمه که سما مودو شو شپک کالا جی شپک کالا که تا تا دا پتو نلگی دا که درودی دا ناش دا علاوه دا سه کم ناش دا چه باقی که نرخونه ویل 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 گرمی را لگرمی گرمی سر دا جون ناش آدم دا جون جی گرمی رالا پکار داوات بازار گرم دے گرم خو بازار دا سے سور دے دا سے سور دے لکا دے دسمبر میں آرے خو سر دا بازار و نرخون سر جون و دسمبر سے تعلق کن دا غل تا خو ستاسو دا اکل او زمان دا اکل پتہ لگی کن بجٹ بجٹ را روان دے بجٹ دا تورمخی نیدی تورمخی دیگوس ذخیره اندوزی شروع کړي سر بیا خو ظاهره ده چې اشیا صرف مصنوعي کلت به پیدا شي او د کلت د وجنه او ملاوت هم عام شي بل ډېر ښه ډېر نه ډېرې ښې تفسیرې کولی شي ډېر ښه خو په تشو تفسیرونو کې پوه شئ که نه زه به ستاسو اله منم چې تاسو حالات کا وکړي انډرسټینډ نه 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 نه
السلام عليكم خان. وعليكم السلام. بخير. كيف كده؟ كيف؟ جيت. خان ده غالي سودا خوي تا كرنا ده كده. أب كده كم أنت؟ غوالي تسوي. خان غبا ده نمو. نانو مثلا فكم لو كيف غوالي؟ فم ما كو خان. تبا دارنا بي بخير كي والو دانا. هو مال ملم زيادة بكرة. ٹھیک تھا پیشتی ہوتی اور لمبا چور مندر چور مکوڑے رہے جان کے ہلو جی السلام علیکم جی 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 سر جی جی خبر ہے کون سر جی خود جی خیال خود جی مم سر تو بالکل جی بولے نا جی جی دا بجیا تے چا شکایت کری پئی باج او سب جے رب گدا جی جی دجیا تے خبر ہے بجی خدی خر بیا ودے کو جی بیا ودے کو جی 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 حاجی خا خا جی السلام علیکم جی السلام علیکم دسے ٹیلیفون کو مو پوچھو سر پوچھو تا نو تے کا پوچھو سیب اخو سیب ساتو درن نہ پتہ لگی جی غلط ہے افسرار سره خبرې کول څه ګپ دی څه دا خو زه یم چې افسرار سره خبرې کوم ځان پوهې کوي ګورې خبرې کیسې ویل نه جی ویل چې د بازارونو چې کوم دی چې کیک سخ کوي سخ کوي وایي چې کیک خدای کی دا دومره خوشاله ولې شوې اسی جی اسی پوه شو در باندې پوه شو در باندې را دې چې عمل درو شروع دلې کې کچ کولا جی جی دلې نور بم در درکم لا خو ډیر کار پاتې دی خو زما په کار دي نیکه دا راته ووایه چې نوره دې څومره سودا کړې ده سودا ډېره ده دا واخله خو ګوره یې چې نور څوک دنه مخکې نه شي هېڅ فکر مو کو نیکه څه چې زویا تا فکرې خان روان دی ښه او رښتیا تاسو دپاره یم د چای ډوډۍ غوښتنه ورته کوه چې په پته کې په دې قبر شکرې نشته خان زه به تاسو سره په څنګه وایم چې دا مې مالې نشي خو خبر لگا بلی دیکھ لی خالی ہوگی بابا راگ لے چاہے خبر ملاوٹ بالکل ولی وہ روزگار نہ چکا نو کرنا کو نشتا کرنا گورا گشتنا امن تفتیشنا شناختی کارڈنا پاسپورٹنا اور دہلا سے اور سر نہ کا بند ہے اور اسپیشل ڈیوٹی ہے سر مشینوں نہیں ہوگا نا دفتر دس بھر کر رکھ دا دم لوگوں چھٹی نہیں اور جمعہ دینا کو لاپریک دا اور تنخواہ دار کیا رکھا ماں جنب جنب مالا رے چنار کی یون نارنجا والی والی سلام
ګوره مونږ ماته خلک یو مونږ کوشش کوو زمونږ د لاره چې څه کېږي نو هغه کوو اوس دا هم نه شو کولی چې ورشو د مرای نه روډي څو د ځمکې نه روډي دا خو هم نه شو کولی که رضا خان صاحب ویل چې ګرمي روز زیاتېږي سر او یو ډېر خیر کنډیشن یې په لاس راغلی دی وی چې سیم یې تپوس وکړه چې دفتر ته یې روړم او که بنګلې ته یې ورسم سر ولې ګرمي راغله او که نه سر هسې زه خبره کوم خبرم صاحب مونږ کره خو دوه درې ایرکنډیشن شته زه بیډروم کښې زموږ هغه ایرکنډیشن چې کوم دی که هغه کمزور دی که نه او بلې کې کوم ځان دا ایر کنډیشن به ولګوو بس ټیک شو سر ما مې سر چې هغه کمزوری ایر کنډیشن به زه واخلم سر نه سپډر ته ځه کچن به ولګو کچن کښې نشته که نه نو کچن کښې نه وي نو دا خو م اوس ښه خبره خو نه ده که په دې به خو ما نه خورې نه خفه کېږي ښه په دې به نه خو نه خفه کېږي ټیک ده سر اوس ښه څوک یې که نه سر مهرباني خدای دانی کی سر خدای دې کی خدای دې کی دې کی دې کی څه سر ګرمي خدای دانی سر زمونږ د کلي میرا خان راغلی دی جي میرا خان سوچ غوړي غوړي تاسو پورته سوچ غوړي وي دار ته سلام ته ولاړ ته په راځه کنه ما سلام علیکم بخیر خوری خانه بخیر خانه اولی میری جی بس یه دنه پیدا شد از داخل دور میره کنی لگه بدانه میره خانه داری گوله دیر گوچت کار کنی زکر چیزا مشمان و سیحت تا لگنم جی جی دا مشمان و دا سیحت کل خوزا کنی ضروری کنی جی بیر میره خانه یم دیر او خیار ساره گوله خواه زمانه یه جی بس تش غوری خوده دی کنه داو سه زمان کری که نورم دا شه ده خوراش کاک شه زوره دی شه داقی کمیم را کرده دی او گردون هم پاکی کی گی نو ما میرا خانم ستاست خیال دی چه مونگ او دیو نا سیبا مونگ او دیو مونگ او غوری را سر اولو جی غوری غوری دا سر اولو جی مرا بلاره لک پیوا اجبا خورتی حالت تیمارا گروگی جی جی بس بیگا باوسی جی نو اصل کی لگه تکلیف او سمسته نمارا کچا سب تیلی فون روکا نو میرا خانا ستا دستر کو نونگا دیر دیر کرنو باکو فکر مکو بلکل باوتا کو بیت مامی مامی زبار لو بکو کیا انگا تاوز بودی استاد ازی لو بکو تایر بچه نسوی تو بیت اشلا سالی تا تا وانی سوچی غوری روڑا تو گو تا ایسو کمزوری شو دا گره شاید ما تا نگوری زسان کمزوری شو دا گره تاس نبا کی گی دا خبر کو بیگم سیب تو با یو خبرو که مونگا منو نا دا سو مددار و سوچا گوری نو در لروری چی دا تا دا پانا سو کم دی کل کل آگیا با کل کل آگیا جی سیب دا بیوانو لگا خیر نا دا موتا دا دیگای کن خطا چی دا تو وقت اولا گولو کنا سیب سیب ډېر ښایسته و سوچه غوړي مې سیب ته کلي خوري نه دي نه سیب ما خو تش بوی کړي دي سیب ښه وه کېتن ته ورسه ښه وه ښه وه بېګم صاحب ګوره غوسه کېږي ښه دی وکړل زه بس روزانه تاسو ته پراټې پخوم ٹھیک ده کنه لا ته م واخله جی سلام وعلیکم بخیر خان څنګه راغی راغلی نیو را لېږلې شوي و بس ځان تیاروه چل څه دی چل کښې خو ول دی که نه مونږ به ستا دا ګودام چیک کوو نارنجا سبا للې چینار د نارنجا ولې ولې کوي په ګودام ور دی چا به چا به چا به چا ذخیران دودي هغه تختې نه ولې تختې دوی نه بند ولې ما سکړ نارنجا جی نه اچھا دا خبره وه